دا پلاټ ته تختبن کې 6060 فټ ته په دې دوه غټو لارو باندې په دې لارو هم دی دا د دې بلاکونو پورې دی دي شي چې 1060 فټ پلاټ دی دا دې لارې هم بیا فرنټ پروت دی تقریبا 70 فوټ فرنټ په دې لارې دی دا مخامخ شي تقریبا مین روډ دی دا موټر سایکل چې روان دی مین روډ نو ته دا لار راغلی ده کارنر باندې دا پلاټ دی دوه لارو باندې